وکم کورو کې چې ما بچي زما خوندې هغه بغیر واده ناست دي د هغه قسمت نه خلاصيږي هغه ته مرکه نه راځي خلک یې نه غواړي د هغه د پاره په کار ده چې په خپل یا د ورور یا د مور د الله رب العزت د غنوم یا مغنیون هر مخصن د مخصن د منځه بعد یو لزري واري قبله ته مخامخ دغه ذکر د کوي د جمرات لورځ د شروع کې د سموار په ورځ د ختم کې په ابتدا کې هم درود شریف په اخر کې هم درود شریف کم سړی یا چا یا دا بچی دغه ذکر وکړو ډیر زر د سی الله رب العزت به یو شایسته او صالح رشته د دې لپاره راولي ذکر یا مغنیون یو لزرواره د هر مخصن منځ بعد د جمعرات په ورځ به شروع کړي د سموار په ورځ به ختمي په مخ کې او په پای کې درود ابراهیمی چې کوم درود په لمانځه کې موجود ده الله رب العزت به فورا قسمت خلاص کړي.